بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په نننۍ ویډیو کې تاسو ته HTML در پیژنم چې HTML څه ته وایي. ټول نه مخکې HTML ډیفینیشن او ایکسپلینیشن به راو پیژنو چې HTML څه دپاره یوز کیږي. نو HTML چې دی د هایپرټیکسټ مارکاپ لینګویج دپاره سټینډ کیږي. HTML stands for Hypertext Markup Language. That language which consists of tags is called as markup language. کوم language چې د tags نه تشکیل شوی وي هغې ته markup language وي. او HTML is not a programming language. HTML یو programming language نشي کېدلی. HTML یو markup language دی. صحیح ده. HTML is a markup language. Tags are basically commands for the browser. په HTML کې چې کوم tags دي هغه اصل کې براوزر ته کمانډ ورکول دي. صحیح ده. اوس tag څه ته وایي؟ Any information enclosed in brackets sign is called as tag. کوم information چې د brackets په منځ کې وي هغې ته tag وایي. صحیح ده. او موږ سره دوه قسمه tags دي. There are two types of tags. یو دی single tag. single tag هغه tag ته ویل کیږي چې هغه closing tag ونه لري. صحیح ده. بیا بل موږ سره چې دی pair tag دی. pair tag هغه tag ته ویل کیږي چې هغه opening او closing tag دواړه ولري. د single tag example دا دی مثلا closing tag نه لري. دا بل example دی closing tag نه لري. او د pair tag example چې دی دا دی ګوره /xyz باندې کلوز شوی دی. دا د pair tag example دی. دا بل موږ سره بل tag دی opening tag دی. بیا په منځ کې څه لیکل شوي دي او بیا او سره بند شوی دی closing tag. اوس براوزر پیژنو چې براوزر څه ته وایي. براوزر an application software which is used to run HTML coded documents. صحیح ده. براوزر is the translator of text. براوزر چې دی یو اپلیکیشن سافټویر دی چې د یو ویب پیج یا د یو ویب سایټ کانټینټس تاسو ته شو کوي. صحیح ده. د براوزر اگزامپل چې دی انټرنیټ ایکسپلور دی، نټسکیپ دی، نټسکیپ نیویګیټر دی، اوپیرا دی، موزیلا دی، فایرفاکس، ګوګل کروم، MSN ایکسپلورر، یاهو ایکسپلورر ایکسیټرا. او نور براوزرې موږ هم لرو. مثلا برایو براوزر هم موږ سره شته دی. نو مختلف قسمه براوزرې موږ لرو. اوس به ویب پیج وپیژنو چې ویب پیج څه ته وایي. Single and standalone HTML coded document is called as web page. صحیح ده. یو سنگل ډاکومنټ چې کوډ شوی نو هغه ته ویب پیج وایي. صحیح ده. ویب پیج چې only یو صفحه کېدلی شي. صحیح ده. او ویب سایټ ته when two or more than two web pages are combined and linked with each other in a proper order and sequence, such type of combination is called as website. website چې دی د دوه یا د دوه نه زیاتو ویب پیجو مجموعې ته وایي چې د یو بل سره په یو منظمه طریقه لینک شوي وي نو هغې ته ویب سایټ وایي. That name is called as when the web pages are combined together we give a specific name to such combination. That name is called as domain name or website name. کله چې دوه یا دوه نه زیاتې ویب پیجې سره یو ځای شي او هغه ته یو مشخص نوم ورکړل شي نو هغه ته ډومین نیم وایي یا ویب سایټ نیم. فار ایگزامپل google.com، youtube.com. Once you get access to the domain name you can easily navigate inside the domain. کله چې تاسو یو ډومین نیم ته اکسس پیدا کړئ نو تاسو په اسانۍ سره کولی شي چې هغې په منځ کې نیویګیشن وکړئ. دلته زه
یو ویب سایټ تاسو سره اوپن کوم. مثلا دلته لیکم youtube.com. صحیح ده، دا یو ډومین نیم دی. دا ویب سایټ زه تاسو سره اوپن کوم. نو دا د youtube.com ویب سایټ موږ سره اوپن شو. نو دې کې لږ ویټ به وکړو تر څو د دې دا کنټینټس په سکرین باندې راشي. نو دا موږ سره د youtube.com ویب سایټ خلاص شو. دې کې ګوره تاسو سره موږ سره مختلف قسمه معلومات دي، ویډیوګانې دي. صحیح ده. دلته که زه لیفټ سایډ ته ټاپ کارنر کې دا 3 هاریزنټل لاینز کلیک کم، نو دې کې موږ سره مختلف قسمه آپشنز دي چې دا هر آپشن ځان ته یو ویب پیج دی چې ته په هر آپشن باندې کلیک وکړې نو دا به تاسو ته په دې منځ صفحه کې شو کېږي. نو دا د دوو نه یا د دوو نه زیاتو ویب پیجو مجموعه ده چې ګوره دلته تاسو کتلی شئ. دا موږ سره یو بل ویب پیج اوپن شو، ډونټ مس نیو ویډیوز. صحیح ده. بیرته هوم پیج باندې کلیک کوم، بیرته هوم پیج ته راغو. که په نیوز باندې کلیک کوم، دا د نیوز ویب پیج موږ سره اوپن شو. ټاپ ایریا کې موږ سره ډیفرنٹ مینیوز دي، ټاپ سټوري، سپورټس، انټرټینمنټس، بزنس، ټیکنالوژي، ورلډ. صحیح ده. اوس به ټایپس آف ویب سایټ ته راشو. موږ سره 3 قسمه ویب سایټس دي: سټیټیک ویب سایټ، ډاینامیک ویب سایټ، سیمی ډاینامیک ویب سایټ. صحیح ده. Static website څه ته وایي؟ That website which do not change its contents according to user request. Static website که په ساده الفاظو مونږ وپیژنو، هغه ویبسایټ ته ویل کېږي چې خپل شکل ته تغییر نه ورکوي د یوزر ریکویسټ مطابق. شاته ورپسې کوم ډیټابیز نه وي. صحیح ده. اونلی ټیکس پکچرز تاسو ته په سکرین باندې شو کوي. صحیح ده. دا دې ته وایي سټیټیک ویب سایټ. Dynamic website, that website which changes itself and contents according to user request. For example, Yahoo, Google, Hotmail, etc. Dynamic website هغه ویبسایټ ته ویل کېږي چې دا خپل ځان چینج کوي د یوزر ریکویسټ مطابق. اگزامپل دی یاهو، ګوګل، هاټمیل. دا دې شاته یو ډیټابیز وي. که یو یوزر یو ریکویسټ کوي نو هغه د هغه د ریکویسټ مطابق چینج اټسیلف. سیمی ډاینامیک ویب سایټ هغه سایټ ته ویل کېږي سایټ ویچ از at the same time static and dynamic. صحیح ده. په سیم ټایم کې سټیټیک هم کېدای شي او په سیم ټایم کې ډاینامیک هم کېدای شي. 30% ډاینامیک وي، 70% سټیټیک. ډیفرنس بټوین ویب پیج اینډ ویب سایټ. دا خو مخکې مونږ وویل چې ویب پیج چې دی یو سنګل پیج دی. صحیح ده. یو سنګل پیج دی او ویب سایټ چې دی هغه د دوو یا د دوو نه زیاتو ویب پیجو مجموعې ته چې یو بل سره لینک ولري نو هغې ته ویب سایټ ویل کېږي. صحیح ده. ویب سایټ کلیکشن آف لینک پیجز فرام ویب سایټ. نو اوس HTML and .html دا د HTML ایکسټنشن دي. .html چې دا به په اولډر اپریټنګ سیسټمز کې یوز کېدو او .html اوس چې کوم نوي اپریټنګ سیسټمز دي په دې کې موږ سره یوز کېږي. We can use .html as well with new operating system, but we will prefer .html as it is new one. صحیح ده. موږ به .html یوز کوو ځکه چې دا نوی ایکسټنشن دی او موږ به انشاءالله